الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. آیت نمبر 1 قل اوایتو پیغمبر آیا ایوہ الناس او خلق او انسانانو ان کنتم فی شک من دینی کچریئی تاسو پشک زما د دین په حوالا که زما د دین په حوالا تاسو شک وی تاسو پکې شک کوئ او تاسو دا ایکسپیکٹ کوئ چې سون اور لیٹر زر یا څه زمانہ بعد با دا پیغمبر خپل دین ته بای بای وای مون سره ملګری شي نو موږ پښتو کې و چې دا خصي تاسو ګیله کې وای موږ خصي وایو چې دا خصي په سوري وتره یعنی دا معنی ایکسپیکټیشن مکوا سپندر کوي قل یا ایها الناس آیاتو پیغمبر آیا ایها الناس او خلقو ان کنتم فی شک من دینی کچریئی تاسو پشک د دین زمانہ ځکه کافران د مکی او د سراؤنڈنگ ایریا دی بلگیاو مختلف حربی بے دا پیغمبر علیہ السلام متعلق استعمال ہولی دا چاچے لار دا دعوت دا کال او دا مشن رکاوے نبیا بایہو کا کروک انگریزی کوئی بایہو کا کروک سڑے لگیائی چرے دا لار سنگ بند کچھ دا سڑے سٹاپ شی نو دا پیغمبر خلاف پروپیگنڈا شروع کرا دا شاعر سڑے دے شاعر دے بیاوی دا سڑے دا مانے پیریان دی بیوی دا سڑے دا لیونے دے بیوی دا نفسیاتی مریض دے صحیح چې په دې ټولو پیغمبر علیہ السلام خپل مشن لګیاو هغه دې خبر باندې سکار نو چې بس خپل کار کوا صحیح نو بیا د ډیلیګیشن راوصل پیغمبر علیہ السلام ترته حضرت ابو طالب ته سره اوسه وفدنا جرګې راوستي ورته ګورا دا استاد دی وراره د وجه زمونږه معاشره ټوله ګډوډه شو موږ معاشره ټوله ګډوډه شو خلک تقسیم شو د خلکو سره یو بل سره اختلافات او دشمنی پیدا شوه پلار یو خوا دی زوی بل خوا دی یو رور یو ځای دی بل رور بل ځای دی یو کزن د سره دی بل کزن مخالف دی صحیح ابو طالب سے ورته نو سو کوم وېده ته وای چې موږ سره کمپرومایز وکړو سو کې راځه مفاهمت را سره وکړو مفاهمت ان ا سنس چې سره دیخ پر خبرې پری دي سب موږ خپل خبرو نه رسو سګیو ان ټیک وو انګریزي کې ورته سوې سګیو ان ټیک وو صحیح پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ابو طالب سے ورته وې وی بچیا ورته خلق راغلي دا د قوم مشران دي د لوی جرګې منبران دي داغه زمانه سو د لوی جرګې مې ودا د لوی جرګې منبران دي یا د کابینه وزیران صاحبان دي دی راغلي دي او دای داسې تجویز راوړل دی داسې تجویز راوړل دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خط توجه سره خبرې واوري نو چې خط توجه سره خبرې واوري نو ورته وی اکا تاسو اکا وای څه مونږه کاکا وای ها ورته وی کاکا وی کاکا ګوره کدا خلک دا خو ماته دا افر کوي چې پیسې بدل کو څو سوره غواړي پراپرټي بدل کو څو سوره غواړي بزنس دل ډیولپ کو څو سوره غواړي واده کم ځای کول غواړي بینک استاپناو باندې څومره پیسې کیدو دا ټول افر دی ورته ورته صحیح پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته دې ټولو نه بالا قیمتي شه دي نور اوس پوجمای چې دنیا په آباد ده نور اوس پوجمای چې دنیا په آباد ده پیغمبر علیہ السلام ورته کدا خلق مال په یو لاس کې نور کی دي او په بل کې پوجمای کی دي زما په دې مهم او پرمیشن کې د کمپرمایز تصور نشته دغه د ګیون ټیک تصور نشتا یعنی دین بیا کې یا بنکه دین بیا کې یا بینکه صحیح شو معنا دا چې دې کې دا شی نشتا چې نه خو دام کوم دابم کوم دام کو دا خدای په یووالي مې مخیده کله کله پکې بوتم سجده وکم صحیح نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته د دې تصور نشتا نو دا ټول خبره چې ختم شوي او د دوی هیڅ دارو ګولای هغه څه اثر نه وکړ نو الله تعالی ورته پیغمبر علیہ السلام پیدا خبره او واضح کړه
چې قل اوایو پیغمبر آیا ایها الناس او خلقو ان کنتم فی شک کچریه تاسو په شک کې من دین د دین زمانہ فلا اعبد الذین نظر عبادت نکوم الذین دعا کسانو یا دعا بتانو تعبدون چې تاسو عبادت کوئ من دون الله بغیر د الله نه. د دې تصور نشته. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته وی دا څه ولنه کو چې شپږ میاشتې ته مونږ سره زمونږ مندر ته ده ورشپ پلیس ته ده شپږ میاشتې مونږ ته هر مسجد ته ده. صحیح شو. دا داسې ده لکه تاسو چې دعوت ورکړي چې راځه مونږ سره درس کې شامل شئ او هغه تاسو وایي چې مونږ سره به کله کله کسینو ته هم ځئ کله. صحیح شو چې موږ به تاسو سره درس ته لاړ شو خو ته مونږ سره کسینو ته به هم ځل ته به شی کوو او یو پیاله به ګوټو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته وایي مونږ به تاسو سره ځو ته مونږ سره. الله تعالی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته خبر واضح کړه تاسو لیونی یې کروږئ. قل توایا او پیغمبر آیا ایها الناس او خلقو ان کنتم فی شک کچرتا سے پشک من دین پدین زما کی فلا اعبدو نز عبادت نکوم الذین دا غبطانو تعبدون چتا سے عبادت کوئے من دون اللہ بغیر دا اللہ نا ولیکن اعبد اللہ لیکن زبندگی کوم دا اللہ تعالی الذی آغا اللہ یتوفاکم. دا اوس د سخته خبره ده. دا لغون د سخته خبره ده. زمون شیخ سبوی وی دا د پښتونولۍ د مزاج خبره ده. دا څه شي ده؟ د پښتونولۍ په ساده پښتو کې به ترجمه دی چې زه تاسو د بوتانو عبادت دا تصور دا خو د ذهن نه وباسه. زه صرف د هغه خدای عبادت کوم چې کم خدای بس تاسو ټول به خو باسي. دا غره پښتونولۍ ته خبره ده ولکن اعبد الله الذي زبندگی کوم د هغه خدای یتوفاکم چې څوک به تاسو مړی چې څوک به تاسو مړی وجنی کوم. ولکن اعبد نو گویا د اوی په ذهن کې د خدای پاور او قوت ورچول وختل چې تاسو د خدای ته سبجیکټ نه خدای مو به خو بس هغه سره دوستي ولې نه جوړوي. ولکن اعبد الله لیکن زبندگی کوم د آغا الله یتوفاکم چا تاسو وجنی امړی ما و امرتو ما ته حکم شوی دی ان اكونا چې شمز من المؤمنین د سترانګ بلیورز نه د مضبوط مؤمنانو څخه وان او ما تدا حکم شوی دی ان اقیم چې تنیخ کوا او دروا وجهک مخبل دی لدین دین تا تنیخ کا مخبل دی دین طرف تا حنیفن او د اقامت معنی خو ګور ان اقیم وجهک تنیخ کا مخبل دی دین تا چې کڅوګ د دام خوای هم د دین نه د مخ داسونه ګرځي کڅوګ د دام خوای چې هم د دین د ډایرکشن نه د مخ داسونه ګرځي ته وای اقامت دې څه وای نیخ کا مخبل دی دین طرف تا که سمر فتنه رازی دا رائٹ نا یا دا لیفٹ نا چستا پا ڈائریکشن کی فرق رانشی چستا پا ڈائریکشن کی فرق رانشی چاہے پھول دنیا شاہ منصور شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ زمانگا استاد رحمت اللہ علیہ وہ فرمائل یہ دیکھوا گوری مرگریا کلا کلا منگ دا بوز دلے و دا کمزورائی مظاہرہ کو او انداز دیدا سے گوڑا ہو کنا او فالج والے دا جبا بے ان خطا انوے کلا کلا مونږ د ضعف او د کمزورۍ د هغې مظاهره وکړو دې ته وګورو چې معاشره ټوله په یو غاړه روانه ده نو مونږ څه کوو چې په دا بله غاړه راځي چې مونږ ورسره شروع شو ګډېدل ورسره شروع کړو راځئ چې مونږ مولیان طالبان هم ورسره ګډېدل شروع کړو انوې په دغه مناسبت باندې یو کمزوري سړي ویلي چې زمانه گر با تو نه سازد تو با زمانه بساز انوې دا د دین تصور نه چې زمانه گر با تو نه سازد تو با زمانه بساز د دین تصور دا چې زمانه گر با تو نه سازد تو با زمانه ستیز. صحیح شو چې زمانه گر با تو نه سازد تو با زمانه ستیز مقابله وکړه چې ستا کله دا عقیده ده چې زما دا موقف صحیح دی ځکه دا د قرآن موقف دی دا د پیغمبر د سنت موقف دی دا د دین موقف دی صحیح. اوس 2000 کسان یو طرف ته ریته یوازې بل طرف ته نو ته بس کې وای چې مجارټي په غاړه روانه زوم ور سره روانېږي دا خدای ته که 2000 خرج په یو غاړه رواني انسان ور سره روان شي د اکثریت دی. صحیح د دې راي ډېر وړي دیو جنا علامہ فرمائے چې ګورې عزت پر د جمهور غلام پختکاری شو
گریز از طرز جمهور غلام پختکاری شو کہ از مغز 200 خرپکر انسانی نمی آیت. چې د 200 خرونو مغز را یوځای کی نو د یو انسان مغز دی نه جوړیږي. صحیح شو. نشا منصور شیخ رحمت الله علیه وو فرمایل وی مرګریا عقیده ځان لدا جوړه کا چې که خلق زمونږ د وجه خپل خرطوب نه پریدي نو موږ د خلکو د وجه خپل سړیتوب نه پریدو. خلق زمونږ د وجه خپل خرطوب نه پریدي نو موږ د خلکو د وجه خپل سړیتوب ولې پریدو. بیا خو ته ناکام شي او هغه خر کامیاب شو. بیا سړی ناکام شو اسو کامیاب شو. چې سو خرطوب کوي هغه کامیاب شو، چې سو سړیتوب کوي ناکام شو هغه سرندر وکړ. صحیح شو. او د دین باب کې سرندر، دین سرندر مانی نه، دین سرندر نه مانی. وان اقم وجهک ادا چې نیک مغفر دې لدین جانب د دین تا حنیفا خالص مخلص with full sincerity. حنیفا معنا with full sincerity. حنیفا دا گویا تعبیر دے د ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام د ملتنا چې په هغه کې هیڅ میکسینګ نشتا. پیور دین د ځان نه پکې خپل کلچر سینه مداخله وا. کلچر وساته او دین وساته. کلچر او دین سره مکس کوما دته وای دین حنیف. کلچر او دین سره مکس کوانا. اوس که مثلا شیرشاه د خپل واخلي چې دا ما کوم قمیصه چولې اقندارې تمیز مې چولې ده دا د دین تقاضا ده. د کلچر دین سره مکس کول غواړي. بیا خو ما دغه څه قمیص نه چولې زبې دیني کو. صحیح دی. وجه الله تعالی وینا دین وساته او کلچر وساته. او کلچر به تر هغه پوری صحیح وي چې تر څو پوری دین سره مقابله نه وي. چې څو پوری دین سره مقابله نه. چې کوم ځای دین سره کنټرډکشن پیدا شو کلچر must be dropped out. customs must be dropped out. رسم must be dropped out. بیا دا غیر رسم سے حیثیت نشتا. بیا دا غیر کسٹم سے حیثیت نشتا. بیا غیر روایت او بای کی چې په مخالف کا. صحیح. ځکه ما تاسو ته ویلو چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کله راغی تشریف راوړ دنیا ته او په حیثیت د پیغمبر مبعوث شو نو هغه د مکی او د سراوندینګ ایریا کسٹمز او کلچر هغه ټول تارول سټډي کړ. څه وکړ؟ ټول سټډي کړ، مطالعه کړ. نو درې کلاسې په کې وکړ. سو درې یو هغه کسٹمز چې ښه کسٹمز پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام he kept it as it is. حضور علیہ الصلوۃ والسلام هغه شان ساتل هغه ډو ټچ نه کړل. وی دیټس اوکے. یعنی فار ایگزامپل مهمانداری او مهمان نوازی دا ښه کسٹم دی که بد کسٹم دی؟ ښه کسٹم دی. د غریب او د کمزوري مرګرتیا کول دا ښه کسٹم دی که بد کسٹم دی؟ ښه کسٹم دی. د رائټ او د حق خبرې سپورټ کول دا ښه کسٹم دی که بد کسٹم دی؟ دا ښه کسٹم دی. اوس دا کسٹمز اگر که دین د دې ذکر نیم کړي خو چې موږ د څوک فتوا وغواړي موږ دیٹ از اوکے یو وډ بی ریوارډډ. الله تعالی سره کوي ریوارډ بدل کوي ځکه چې د دې کسٹمز دین سره کنټرډکشن نشته بلکې دا د انسان په بهترین عقل باندې بنا کسٹمز دي. دیٹ مسٹ بی کیپټ ایز اٹ از. دا هم دغه څه اوساتئ. دویم هغه کسٹمز چې هغه پارشلی ګډو او پارشلی بیډ. صحیح خوا صحیح خراب ہوا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هغه ډراپ نکړ داغه اصلاح وکړه. هغه ډراپ نکړ داغه څوکړه داغه اصلاح وکړه. لکه ودونه دا په کسٹمز باندې کېدل. ودونه پس کېږي په ودونه کې شریعت ډېر کمی کسٹم پکې زیات دي. د دې وجه مونږ هم پښتانه یو تاسو هم پښتانه یې. خو مونږ د پیښور پښتانه یو تاسو د قندهار پښتانه یې. زمونږ او تاسو په ودونو کې څومره ډېر فرق دی. اوس دا د اسلام په بنیاد دا فرق کله اسلام په بنیاد هو ته مسلمان او زه مسلمان نه. دا د کسٹم په بنیاد دی. دا د کلچر په بنیاد دی. خبره ده کړل. دا د کسٹم او د کلچر په بنیاد. اوس الته مونږه فایند اوټ کوو چې زما په دی واده کې خلاف شریعت رسم سوره ده او ستا په دی واده کې خلاف شریعت رسم سوره ده. نو چې کوم ځای کلچر او کسٹم د شریعت مخالف نه مونږه ډو اټ گو اهید. دا کوا چې کوم ځای شریعت سره کنټرډکشن لري مونږه دا شای نه جایز دی. دا یې سره د کسٹم سره دا ناجایز ده. اوس دا تعزیت مونږه مخلو تاسو یې مخلي پښتانه یې مخلي پنجابیان یې مخلي عرب یې مخلي. صحیح. اوس تر دې حد خو د شریعت حکم دی چې سنت اعتبار سره تعزیت تر 3 ورځې پورې جایز دی. څو پورې جایز دی؟ تر 3 ورځې پورې جایز دی. اوس د تاسو کسٹم د امریکا کې دا جوړ دی. امریکا کې
چې تاسو د افغانستان پښتنو کې مړ وشي نو په لسمه پنځلسمه یا شلمه ایز د کیس نه دی یعنی نیکسٹ ویکند هغه 400 مرض راځي نیکسٹ ویکند چې هغه 400 مرض راځي نو تاسو د اجتماع اهتمام وکړئ خلکو ته اطلاع ورکړئ چې فلانه ورځ به موږ فاتحه اخلو فلانه ورځ به موږ اوس کله دین اساسی تصور ته وګورئ خو د 3 ورځو نه بعد د تعزیت لپاره کې ناستل او اهتمام کول شرعاً ناجایز دي 3 ورځو نه بعد دا جایز دي خو بیا به یو مست کیپ ان مایند اوس چې مانه په حیثیت د مفتی فتوا واغوسته شو چې د شریعت حکم خدا دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې 3 ورځې پر تعزیت کول او تعزیت اغوستل سنت دي صحیح ها دا بل خبره ده چې یو سړی نو خبر میاش پس خبر شو او هغه هغه تعزیت تا او تاسو یې خبر شوم دتا والد صاحب وفات شو خو زه پرون چې خبر کړم نن راغلم نو ستباغه ته سوای چې نه نه یو میاش شو خبردار چې ګول لاس چت نه کی اما سره اظهار همدردیونه کې ځکه دا اوس ناروا ده نه نه یعنی ته دغه لپاره اهتمام سره نه ناس هغه راغله دي تا اهتمام نه کړی دی لپاره بلکې څه شوی دی هغه راغله دي that is okay just go ahead هغه ته دعا وکړه چې الله تعالی ډېر خیر درکړي ستاره دوسره سم ډېر تسلی وشو ستاره دوسره زما ډېر تسلی وشو غم کې ډېر کمې راغی غم کې ډېر کمې راغی صحیح نو اوس د دغه په حواله باندې چې فتوا معنا وغوښته شنو ما yes if we will do the same thing back home in Pakistan and Afghanistan کداغه اهتمام د 3 ورځو نه زیات موږ پاکستان افغانستان کو زبان دا اگینست شریعه دي تاسو څه دي اگینست چې خودلته سرکمستانسز ډیفرنٹ دلته خلک نږدې اوسېږي نه دلته خلک نږدې یو بل سره اوسېږي نه څوک سان فرانسیسکو کې دي څوک په هیوستن کې دي څوک په ورجینیا کې دي رشتہ داران صحیح یو دویمه خبره دلته چا سره دا ټایم نشته چې په ویک ډیز باندې مړ وشو او د درې مسلسل بناسي خلکو نه تعزیت اخلي دلته خلک مصروف خلک دلته خلکو سره ټایم چیرته دي کښته ور سره نشته دلته خلکو سره دومره ځای شته چې د بدرې مسلسل ناستي یو لوی ډیره ده یا حجره ده یا مسجد دی پای کې مناسب یو خلک برادي تعزیت پکې نو د نظریه ضرورت ته مونږ وې دیٹ از اوکے دا جایز دي دیٹ از اوکے دا څه شي دا جایز نو بهر تر دې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د کسٹمز د اغه اصلاح وکړه د کسٹمز وکړه چې کوم شی پکې د شریعت خلاف وو هغه نو دغه تعزیت اغوستل چې تاسو کوم اهتمام کوئ نو دغه جایز دي دغه څه دي دغه جایز دي خو تور سوټه اغوستل او تورې کپڑے ورته اغوستل دا د عیسایانو د شیعاګانو طریقه ده دا ټوټلی ناروا دي دا تاسو پروپاګیټ کوي صحیح بلکې تاسو دا کوم تفسیر مګری چي نو تاسو په هغه باندې خیس پینې ځای شوی صحیح شو چې کله تعزیت ته دی کنه څه ته دی تفاتیت ته دی نو بیا ساجو سپینې جامې چوي چې د غلط رسم د دې رد شي غلط رسم د دې شي د دې خلاصي وشي نه نه بلا کیږي همې جان خو دا څه کوي همې جان کوي اره دیو چې هغه د سان فرانسیسکو ته لاړ شي ټول خلک ورته دی وی وادر راغله او وادر راغله بس دا یو ور خبره مې زین کې راغله چې بل داخله په شریعت ته نه کوم ها ها دای زموږ د کور خاطر ګوري چې زره اوسه هم ځان تک څه کاری او د سپینه رخصنه افسر د شان او د شت سیم په لاس کې راځي اته دا فکر وکړي چې ولاده پښتانه په موږ چې طالب دی راوړي اکثر د جان مر په ویټه زور کوي د ګور ولا راوړي ما سره تبدیل څه کولای چې تر ته پیدا وان اقم وجهك للدين حنيفا نو دین قسم کسٹمز پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام داغه اصلاح وکړه صحیح نو سودونه دا په کسٹمز باندې کېدل خدای کسٹمز سو نو کدا لیکن سلامت نه دا ولیکا په واده کې داغه کسٹم داو د مکه معظمه او د سراوندینګ ایریا چې د خزي هیڅ رائټ نو داغه هیڅ مرزي نه و د خزي هیڅ مرزي خوښ نه و د خزي خوښ نه دخل نو یوا نمبر 2 قوت والا یا دولت والا سړی قوت والا یا دولت والا سړی چې هغه به کومه شزه ته نه خوکړه ګوته به ونی ولا دغه شزه نو داغي د کور والام د استحقاق نو چې هغه د ګوته مسترد کړي ځکه هغه یا قوت لره یا دولت لره نمبر 3 قوت والا او دولت والا سړی
هغه باندې د لیمټ او د تحدید هیڅ پابندي نه و چې د سوره شری ساتل شي as much or as many as he wills. دا کسټمز سلورم دغه شذي چې هر سوره به وي د دې هیڅ رائټس نه ډیمانډ نشو کولای د دې رائټس نو بس یو تو کماډیټي څه د استعمال شي نه بل کسٹم چې whenever the person concerned he wanted throw her away چې څو وخت باغو وخت نو خدای به طلاق وکړه نو روکيګه اس حاکم نو په سبجیکشن بل کسٹم یو چې یو بنده به مړ شو نو داغه د خزي فری ویل نو داغه د خزي آزاد مرضی نو بلکې دغه مړی رور اکا یا تر یا ایون زوی د بل خزینه یا ایون زوی د بل خزینه موږ ورته میرا وایو تاسو ورته وایو میرا ایون میرا زوی هغه به یو صدر راوغست او دغه مړی د خزې په سر به ورواچو لکه څنګه چې عمر شو دا خزه وفات و دا په سر به چې څو په وینه کټ په واغسته شي جنازه نو د صدر راوغست دا غشلې په سر به واچو نو دا به ریزرو کړه او دا صحیح ده دا به ریزرو کړه موږ ته شوفو وایو قانون کې ورته وایي پریمپشن قانون کې ورته وایي شوفه نه پیژنې دغه یو ځای نه دغه دا شفا نه دا شفا ده اصل کې قانون او ډېر پر قانون دی نه قانون شفا لا پریمپشن وګورئ صحیح یعنی مثلا ته او زه پزما سره شریک یو تاسو یعنی دوه ورونه یو پزما سره شریک یو تعالی د شریکی کاتینا یو زمکا په اجنبي خرڅ کړه په ځای خرڅ کړه په بیگانه سړی خرڅ کړه نو ماته حق دی چې دا غیبانه کلیم وکم ماته حق دی چې دا غیبه دي ته قانون شفا سوې ورته قانون شفا ایون کزه په شریک نیم خو ګبندې دي ما سره لګېدلې ده دمزه کسره دا ما همسایه ده ما سره لګېدلې ده نو شیرشاه هغه پاج نبی باندې خرڅ کړه او زاج د مینه پیژاند کوم مزاج سره به شیرشاه خو سره خو زه همسایګای کې ما سره ډېر احسانونه کول یعنی کم از کم تکلیف نه راکو هم کول مې نه چرته په مصیبت وانه اوس نو همسایه چې راځي چرته لیونه نه صحیح د شریعت اسلامي د بد سړي د همسایګای نه د بچ کېدو لپاره د همسایه ته حق ورکړي چې شوفه کې نه په باندې وکړه خدا چونکی ډېر کمزور حق دی څه شه ځکه چې ستا پراپرټي کو نه دا په پراپرټي دا په کې آزاد دي چا باندې خرڅي صحیح خدای له شریعت سره د دې وجه چې ډیسپیوټس پیدا نشي څه څه نشي چې لیټرانس بلډ شیډ نشي تلېونه سره مرګ جوړ ور سره اخته نشي نو شریعت تعالی یو حق درکې خدا حق ډېر کمزور دی دا حق ډېر کمزور دی نو چې ډېر کمزور دی نو معنا یې دا ده چې څو وخت خبر شي یعنی مثلا تل په جمعات کې مسجد کې ناس او واجب الغنی راغی او ماته وی قاضي صاحب هغه ستا په څنګه باندې چې د شیرشاه مکوا هغه خرڅ کړه شیرشاه مکوا هغه خرڅ کړه صحیح نو ما باندې لازم دي چې فورا زوام چې غنی ته زما گواشه به شفقه کوم ته زما گواشه زب شفقه کوم دې ته وای حق الوصول ټوپ وال جمپ کول چې بس څنګه تا خبر رسیدو نو سبا کې جمپ پکې او که جمپ ته ونه کو نو دا حق ډراپ شو که جمپ ته ونه کو نو دا حق دی باید بیا ته شفقه نه کولای اجي غنی وای چې ما ورته اطلاع ورکړې و د باندې ورې څه څنګه سړي خرڅای به مونږ څه کوو باندې مونږ خپل خرڅو صحیح نو چې ما جمپ نه وو نو دا چې کمزور حد دی نو دغه وجه څه شو ډراپ شو خو چې جمپ نه وو او اجي غنی هغه ما گواه هو نو حق می ثابت شو او شفقه سبا کوم کو میاش پس کوم کو دو میاش پس کوم ډیپند صحیح خو زما حق هغه وخت ثابت شو چې کوم وخت ماته اطلاع را ورسیده خبر ده کې رااله نو بار تقدیر هغه به په خود هم د شفقه حق لرل نو دا غي معنا بداوه چې دا به ریزرو کړه ان ون وی ار دی ادر نو یا به ورسره په خپل نکاح کو هغه ته به دا حق نو چې انکار کړي ته به دا حق نو چې انکار کړي نو یا به ورسره په خپل نکاح کو که په خپل به نکاح نه کو او چا بل چا ورته اپروچ کو ناغه به اخر ته اپروچ نه کو دا چې چا کلیم کړو ته به اپروچ کو بیاغه تاسو ورندار وای ضرور څه څه وای ورندار هغه د تا ورندار
یا د تا مجور یا د تا د کزن خزا چې کونډه شوې ده زه ورسره واده کول غواړم او ما ته پته ده چې تا په چادر اچولی تا په ټوکر اچولی صحیح د به بالکل وکه ورسره دوره پیسې به راکړي څومره به راکړي دومره پیسې به راکړي دی ورسره واده وکړه دې ته به عدل وي عین ضاد لام دې عمل ته وایي څه وي عدل الله تعالی قرآن کریم کې واضح وي لا يحل لكم ان ترثوا النساء كرها ولا ان تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن الله تعالی دا سره لیوان تو تصور دی خزه پراپرټی دا چې ته انهریټ کې خزه دا پراپرټی دا چې ته په میراث وړي دا په میراث نشي وړي دا خو انسان دی انسان څو په میراث نشي وړي په میراث کو پیسې یو سه په میراث بکور یو سه په میراث په موټر یو سه په میراث په فلانه یو سه فلانه به یو سه خزه سره په میراث کو نشي وړي خزه الله مستقل انسان دی ولا ان تعذلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتوهن وندا چې تاسو دا غي عدل وکړي عدل معنا دا نه لتذهبوا ببعض ما آتيتوهن چې دتا هغه مشر رور یا زوی یا هر څوک چې مرشوي چې هغه ول سمره پیسې یا گیفټونه یا سمره پراپرټي ورکړل دا غي ډیماند کوي چې او تو ور سره نکاح وکړه but she should return our property صحیح she should return our الله تعالی فرمایي دا خو خپل خاون ورکړي دا مہر ده دا ورته خپل خاون ورکړي تملیک کړو پراپرټي ورکړي وا اونرشپ ورکړو یا ارث چې کړو گیفت ورکړو you have no any right to it right نو د دې لپاره به دا صدر کو ورچو چې نه هغه زما ورور چې تاسو کم کور لیکل به هغه وسه ما ته پیرا واپس کې نو شریعت اسلامي هغه چې راغې نو دې ټول سيزونو باندې پابندي لګوله یعنی واده کوئی ایزیټیو وساته واده ایزیټیو وساته واده واده وساته خو شریعت اسلامي وینا دا ټول نه راوځي that is haram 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 او څه وي نمبر اول دا وي چې دا نکاح دا بغیر د شذ مردانه نه کیږي دا بغیر د شذ مردانه نه کیږي د شذ مرده معلومول شي او بیا باندې به معلومول شي شریعت اسلامي دا غي وضاحت کړل چې کدا کونډي چې کدا سي تاسو کونډه وای چې خاوند مړي چې کدا کونډي نو کونډي نو لدينا به ایکسپریشن اخلي د دې مسافه ایکسپریشن په خلی به ته اخلي چې څنګه خوري یا لوري یا دا کالوري هر څه چی وي کونډه ده تاسو څنګه خاله هغه فلاني سړي مونږ ته اپروچ کړي استاد نه کاه ده پاره استاد مرزه ده صحیح نو تر هغه پورې با you cannot proceed further you cannot go ahead until she said yes I do خبره ده کړه ځکه دا کونډه ده اوس د کونډې شرم برم ختم شوی هغه دا نه چې شرم نه هغه شرم یې هلس بچی راوړي صحیح اخو د بل خاون نه لس بچی راوړي لہذا راغې لپاره په ایکسپریشن کې شرم برم نشته خو اوس کدا پیغلې لومبنه وادي وي پیغله وای تاسو وایي پیغله ورته وای ورجن نو سیدا ورجن وی جنای وی نو جنای خو دې مسله امریکا کې نه جنای وی حکم دی صحیح ځکه امریکا کې بیا دا تر پیغله ور باندې ودی نو تر کونډه دا تر کونډه مې اډوانسي صحیح نو زموږ وطن کې جنای هغه دا خبرې کوي بلکې کدا هغه مور پلار خپل کې مشوره کوي هغه زر د کمرې نه وځي ودی کنه وځي ځکه دا حیدرای ته قضاوي هغه اعظم موږ روایت ډېر خر سړي څو روایت صد زناور په ځامن وړي ها لا انتظار کوه انتظار ها نو هغه ډېر خدای حیدرای کار سو حیدرای کار نو فقها وضاحت سره لیکلي دي چې اوس هغه چرم ایکسپریشن نه کوي هغه د ډیسنسي او د حیدرای د وجه هغه ایکسپریشن کله هم نه کوي ها البته که بنده ورته خوش ني نو غوسه خامخا کوي ځکه غوسه نشي کنټرول کولای دا ګور دا انسان نه چلي غوسه خامخا کوي صحیح داسې غوسه کې باروي او غدري پلیټونه داسې وګرځي صحیح اجنه څه وکي دا له څور ده ها صحیح نو غوسه وکړه بس جس وډرا بس دا نه ده یعنی دا نه د پاره اگر نه په خوري شاید نه کوي خو غوسه وکړه یو اکټیو ریاکشن وکړو چې ریاکشن وکړو جس وډرا ډونټ گو اهيد تبه شریعت کې جایز نه ده صحیح البته د ها د پاره ضروري نه چې هغه د هاو کی د ها د پاره ضروري نه ده بس چې خاموش پاتې شو او ریاکشن ونه خاموش پاتې شو ریاکشن ونه کو ایا د ورته وي
چې اینه مور ورته وې چې لوري دا د حامد جان رور شیرشاه خو کوي نه صحیح ډیر ښه سړی دی شریف سړی دی خاندان هم شریف دی صحیح د هغه مور د هغه پلار د هغه اکا یا حامد جان مونږ ته اپروچ کړی دی ستا د رشتې لپاره صحیح نو دې ریاکشن هم ونه کړ صحیح شو او مکمل خاموشي هم ونه کړه خو بل داسې مسکا هم نه شو صحیح دې مور ته شریعت وایي چې مخ ته ولګوره just go ahead خوشاله شه کنه نو بیا خو باید چې سره دنو واخلم نو له دویم د خوښ نه ده دویم د خوښ نه ده واده خو لري واده خو شیرشام لري خو دې خو روزانه وای موږ له واده په کار دی دا په دې کې څه کې راغی وان اقم وجهك للدين حنيفا او دا ان اقم وجهك چنیخ کا مخبل دی للدين دین طرف تا حنیفا خالص مخلص with full sincerity innovation پکې مکوا بدعات مکوا پر رواجونه پکې مداخله وا پر رواجونه پکې مداخله وا نو ماته استوي چې شریعت اسلامي کې د قانون د لپاره سورسز دي د قانون د لپاره څه دي سورسز دي یعنی شریعت قانون د کوم ځای نه اخلي نمبر 1 د قران نه چرته قانون نو باسي نمبر 2 د پیغمبر د سنت صلی الله علیه وسلم نمبر 3 د اجماع نه اجماع معنا د جورست او د فقها د جورست فقها د دین علما دي دا وی اتفاقی ایشو سلورم آثار الصحابه د صحابه خبره دا غینه من قانون اخلو چرته نه اخلو د صحابه د خبره نه د صحابه د عمل نه حضرت عمر داسې کړی حضرت علی داسې کړی حضرت معاویه صاحب داسې کړی حضرت ابو هريره داسې کړی نو ته موږ څه کوو قانون اخلو او پنځم قیاس فقها او علما هغه ریزن استعمالي څه استعمالي ریزن عقل استعمالي بٹ ان دی لائٹ آف قرآن اینڈ سنت هغه عقل چې د قرآن سنت سره کنټریکشن نه او شپږم کسٹمز د کسٹمز ناخلو قانون چرته ناخلو کلچر نه او کسٹم ناخلو خو وی د کنډیشن چې it does not contradict قرآن اینڈ سنت چې دا شریعت یا د صحابه عمل نه کنټریکټ کوي دا وجه بعض اوقات ماته داسې مسله راشي داسې مسله راشي لکه مثلا د ډیلرشپ دی صحیح نو ډیلرشپ څخه کنفلیکټ ماته راشي صحیح نو زه بیا هغه کې په خپل رائے نه ورکوم انا فیصله کوم صحیح زه بیا الته چې let me find out from people who are involved in that culture چې هغه د بزنس کې دي چې هغه نه پته ولګوم چې د دې بزنس رولز څه دي صحیح یعنی دا بزنس نو بیا هغه نه چې کله پته ولګو بیا په هغه بیا باندې فتوا ورکوم چې دا څه وکړي خبر ده کړه ځکه شریعت اسلامي دا څه نه کوي چې ارته باندې خلاص راځي بلکې مفتی باوند دی چې هغه یعنی د موټر مسله ده نو ډیلرشپ والا به تاسو کوي چې څو په دې بزنس کې دي خبر ده کړه د پراپرټي مسله ده نو د پراپرټي ډیلرشپ یې سعودي هغه له تاسو کې دلته رولز څه دي یا تاسو دا فیصله څنګه کوي اسپیشلیست دا میدان صحیح شو نو دې سوې کسٹم یا کلچر کسٹم یا کلچر نو دا غینه لا اغستې شي دا غینه اسلامي قانون راغستې شي ځکه چې دغه حل او سولوشن چې ته قرآن سنت کې نشته ځکه دغه بزنس هغه زمانہ کې ونه دغه بزنس هغه زمانہ کې ونه نو بس کې اوس به دغه تر راخلي خو ګوري به چې چرته د قرآن او سنت بنیادی تصور سره او بنیادی کنسپټ سره کنټریکشن خو نشته او بل شي هغه ته موږ استحسان معنا پبلک انټرست څه شي پبلک انټرست دا سی لنګر فار ایگزامپل اوس یو ځای دی هلته کې سړک دی یا تاسو غلای وای ورته کوڅه ورته وای ها کوڅه هغه څنګه ده او خلکو ته گاډو بوتلو را بوتلو کې ډېر لوی تکلیف دی صحیح اوس هغه ته انسان رحمت کور دی او د کور دی له دواړو دا غي د وجې دا ظاهره تنګ دی اوس هغه ورته پراپرټي ده زه خپل رائے په نشم پوس کوله چې تاسو کور نه جوړو لار ته جوړو د خپل کور نه لار جوړیا دی جهاد واخله هوایي
جهاد ولا وخت په هوایي جهاد کې راځي خبره ده کړه خو دلته بګوري پبلک انټرست ده چې د دوی د دې ذاتی پراپرټي په حواله باندې پبلک ته صورت تکلیف ده او څومره پبلک په تکلیف ده 15 کورونه دی هغه هغه په تکلیف دي صحیح شو اوس دې دوه کسان دي اوس د شریعت حکم خدا ده چې نه د چا پرایویټ پراپرټي کې ته مداخله ګورنمنت په کوم مداخله نشي کوله پرایویټ پراپرټي هغه کې ګورنمنت مداخله نشي کوله صحیح شو خو ال ته پبلک انټرست ده څه شي ده پبلک انټرست ده چې یا خو لار جوړول دي پبلک لپاره یا لار جوړول دي سکول طرف ته یا لار جوړول دي هسپتال طرف ته یا په منطقه کې هسپتال جوړول دي په دغه منطقه کې هسپتال جوړول دي نو دې ته وایي لا اف اکوزیشن سو ورته لا اف اکوزیشن نو التاغي فایند اوټ کی چې تر پراپرټي قیمت څه ده څه ده د پراپرټي قیمت سره او دې باندې دا کوم بلډینګ چې نثار احمد او شیرشاه ولار دي د دې قیمت سره ده د دې قیمت سره ده نو هغه د لا هغه سیکشن هغه امپلیمنٹ کی د استحسان د وجه تاسو چې پبلک انټرست دی کېږي څه شي ده پبلک انټرست یعنی بیسک رول خو شریعت دا ده چې زما پرایویټ پراپرټي دا د جان بوش هغه سره تعلق دی او د آدم شوارد نیګر هغه سره تعلق دی او د جمهان هغه سره تعلق دی هغه زما پرایویټ پراپرټي ده شریعت چاله دا دخل نه ورکړي صحیح شریعت نه اوس چې پبلک انټرست راغلی دی څه شي دی پبلک انټرست او پبلک انټرست راغلی دی ما هارم کوي نه بلکې ما کمپنسیټ کوي ما هارم کوي نه بلکې ما څه کوي ما کمپنسیټ کوي ما له پیسې راکړي ما له قیمت راکړي او د عام قیمت نه زیات راکړي صحیح لہذا الته پبلک انټرست د وجه شریعت الته قانون مخلي چې just go ahead and ask that guy that we are going to acquire your house we will pay you خبر ده کړه نثار احمد تاسو ته پراپرټي مرپټي کنه نو پیسې درکړي کنه خان نه دغه ناروا دي پیسې ورکړي خامخا ځکه تاسو په بیت پراپرټي ده وان اتم وجهك للدين حنيفا ادا چنه کمقبل دی للدين جانب د دین تا حنیفا یا یو بل مثال درکم امام صلی الله علیه په زمانه کې د دې مثال ویل د دعا یو ته وی سلام او بل ته وی استثناء یو ته وی سلام او بل ته وی استثناء سلام لومبه کولی کا چې بیسیک رول په شریعت کې دا دی چې کوم شی ان ایگزیسټنس نه نمبر 1 کوم شی موجود نہیں نمبر 1 نمبر 2 تا سره اونرشپ نہیں تی مالک نہیں تی اونر نہیں ان ایگزیسٹنس خود ہے تی مالک نہیں اور نمبر 3 ستا پوزیشن کے اندر یعنی ان ایگزیسٹنس ہم دے تی اونر میں خستا کنٹرول کے اختیار میں نہ پوزیشن کے اندر قبضہ کے اندر پیغمبر علیہ السلام دا شیخ رسول نے منع کرے دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا شیخ خرڅولو نه منع کړی دا ځکه خرڅولو خو معنا خدا دا چې تبه اونرشپ او پوزیشن دواړه ایٹ وانس ټرانسفر کې چې اوس ما څه شی ته باندې خرڅ کړ دا شی دی زی مالکو می جیسے مالک اوس دا کو فی الحال زما پوزیشن کې خو ځکه مالک نه د دې مالک کو اسلامي سنټر نه ترې دی د دې شی مالک څوک دی اسلامي سنټر نه ترې اوس پوزیشن کو زما دا دی پلاس منولې زه خرڅول شم شریعت کې نه نشم خرڅول کله دې اونرشپ مازر نشته ایگزیسټنس هم شته پوزیشن هم ماتره ده اونر نه صحیح یو شی ده دا ایگزیسټنس کې هم ده زه اونر هم خو زما پوزیشن کې نه ده شیرشاه یا حاجی غنی په قبضه کړی ده پوزیشن کې راغلی ده نو دې ګلاس خو زما اونرشپ زما ده ما سره کاغذ هم شته سیده سره رسید را سره نشته خو پوزیشن را سره نشته قبضه را سره نشته نو دا په دې څه خرڅوم خبره ده کړه نه نبی صلی الله علیه وسلم عن بيع ما ليس عند الانسان پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام منع کړی دا د بیع د هغه شی نه چې انسان سره شته نه صحیح نو دا یو جنرال رول دی چې شی ان ایگزیسټنس نه نو خرڅول نه شي چې شی ان ایگزیسټنس نه خرڅول نه شي چې اونرشپ تاسو سره نشته نو خرڅول نه شي چې پوزیشن کې نه نو خرڅولې خبره دین کړه چې پوزیشن دوسل دی پوزیشن دوه قسم دي یو پوزیشن دا دی چې تاسو سره فزیکل پوزیشن دی او دویم دا چې تاسو سره ډاکومنټري پوزیشن دی خو ډاکومنټري پوزیشن وذ ا کنډیشن چې بل چا په کنټرول نه کړي
یو خدای چې کاغذ ما سره دې شیر چاله ورکو ترا کوي مال $500 زما ګلاس دي هغه ته باندې ګلاس کم ځای دي هغه عبد الغنی سره دي عبد الغنی سره به تور ټرست پتی دي به تور امانت ناغه په قبضه کړ زبې داغه نه څنګه اخلم هغه به نور 500 ورکو خبره دین کړه ها البته اوس د دې شی کاغذ او رسید ما سره دي صحیح حاجی عبد الغنی سره به تور امانت پرتی دي دانه چې کنه هغه کلیم کوي نه هغه اداره قاضي سره دي صحیح نو دې وخت کې دا فزیکل پوزیشن ما سره نشته او ډاکومنټري ما سره دي او هغه ډاکومنټري چې هغه په لار کې څوک روکاوټ نشته څوک هندرنس نشته خو څنګه زړه کاغذ شیشه تا ورکم حاجی غنی ورته فزیکل پوزیشن ورکی دا واخله خبر دیټس اوکے نو اني هاو اوس بیع د سلام دا دې ته وای چې یو سړی په قندهار کې کوم ځای په قندهار کې حاجی باری لاړ او حاجی عبد الغنی ته وای چې دا ستا باغ دی د انګورو څه شي د انګورو باغ دی دا زر بوټي دي څو دي زر بوټي دي دا باغ دې ما باندې راخص کا زمکه نه انا بوټي ان دې میوه د دې میوه حالانکه دا میوه کړم نه ده اوس په کیلا مهنت سره ده یعنی د خپل د مین سمر کې ګراتل کې سمر کې امه وکي راتل کې سمر کې امه وکي صحیح یا داسې ورته وي چې حاجی عبد الغنی ز تعالی در کوم 1,00,000 کالدار سورہ 1,00,000 کالدار د انګورو په دې موسم کې د انګورو په دې سیزن کې تب ما ته مارکیټ ته انګور پرووایډ کی سبا کې راته مارکیټ ته انګور پرووایډ کړي او دا انګور برات راکې په 100 روپے باندې کیلو یا 10 کیلو یا سره چې بیا په ډیپند کوي صحیح په 100 روپے کیلو انګور به کم قسم وي دا بس سپین انګور وي سپین انګور دا نری به وي یا غټ وي د هر یو ځان لنوم دی صحیح چونکه دا شی لا اوس ان ایگزیسټنس نه لري او ته لګیای کانټریکټ کې لہذا دا هر تک کنډیشنز ډیر زیات دي دا شی به کلیئر کې دا شی به څه کې دا به کلیئر کې نمبر اول ریټ څه شي نمبر اول ریټ او قیمت نمبر دویم تسلیم د سامان دا څومره چې رتنه ډیماند کې یعنی مثلا سلمنا انګور زرمنا انګور د هغه قیمت به ایڈوانس ورکې ان ایڈوانس دا قیمت به څه کې ان ایڈوانس ورکې راټولو نمبر دریم کائنڈ کم قسم انګور به کوالټي به ورته وي نمبر څلورم کم ځای به تاسو هند اوور کړئ پلیس ځای ورته ښه چې کم ځای به راته هند اوور کړئ قندهار بازار کې د میوو منډای کې ها په باغ کې ازای ورته ځکه چې باندې ترانسپورټیشن خرچ راځي بیا پرستو بل شي ډیسپیوټ کیږي سبا کی ډیسپیوټ کیږي نه ډیسپیوټ کیږي به جګړه بستاوله پیدا کیږي ته وایي چې نه مال به ال تر ولته او وای نه تما سره دا خبره نه وکړي صحیح د ترانسپورټیشن خرچ راځي دا لہذا شریعت اسلامی د ابتداء نه سکه د جنگونو لار باندې چې اختلافات وروسته پیدا نشي کله بیا خصوصا چې قندهار کې نو قانګور بټول د 10 روپیه او مړیو په لاسو شي صحیح مونږ خو لیوانه قوم یو مونږ د 10 روپو باندې ورکو لشل مړی کوګي بیا پته نه یو چې اوس بار خرچه په صورت کې ونه خرچه ته بار صورت کې او عزت خبره ده نه دا کی نه کنه دنیا ضرورت ده دا دنیا ضرورت ده اور کوي مخکې کې عمله څنګه استثناء ده نو بیع د سلام اصل کې کیږي دا زیات تر د فارمرز لپاره دا تولید زیات تر کیږي دا د فارمرز د خیر لپاره ځکه چې فارمرز هغه باغ لري خو ایکسپنسیو نه لري هغه باغ لري پر شریعت اسلامي هر چا خیر لټای پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دی وجیزات ورکو اپ پیسې لري چې په دې باغ باندې خرچو کی او ته پیسې لري خو باغ نه لري او نه دا کار کول شي لہذا تا ان ایڈوانس حاجی عبد الغنی ته دا پیسې ورکړي چې دا واخله ته مال په 100 روپے باندې 10 کیلو پیسہ فلانه انګور پوزیشن به راکې فلانی ځای کې خبر دین کړه نو پیسې به ان ایڈوانس ورکې ټولې تعداد به معلومي ها چې سوره من انګور تاسو من وایي تاسو وایي من څه وایي مونږه 150 کیلو ته وو
تاسو 10 پاونډه یو من نه مونږ 50 کیلو چې هغه ته یو من وایو خروار خو مونږ هم لرو خو خروار خو ډیر شي یا خو بیا و منه نه مونږ و منه چې هغه ته خروار وایي 60 وګورته بار د دې راغول ډیپند کوي مختلف او کلچر دی بیا once again that is something culture and customary so anyhow اوس په بیع السلام کې د نظر ضرورت لاندې دې ته وایي استحسان حالانکه شریعت اسلامي کو بنیادی تصور پیغمبر دا ورته صلی الله علیه وسلم چې کوم شی ان ایگزیسټنس نه دی خرڅه څنګه کانټراکټ څنګه دی صحیح خو چون کې التا ضرورت ته د فارمرز هغه سره پیسې نشته د ایکسپنسز لپاره لہذا شریعت اسلامي بیع السلام جائز وګرځوله بیع السلام جائز دي ته پبلک انټرست جائز ده کنه او دا هغه ته پیسو ضرورت دی صحیح دي ته بیع السلام دویمه د استثناء دي ته وایي دا وګوره دا ویسکوټ دی دا ویسکوټ دی ما ته په خپل سٹور کې د دې ویسکوټونو ضرورت دی د دې ویسکوټونو ضرورت او د چاینا ترلم یا پاکستان ترلم متعلقه کمپنۍ سره مې خبر وکړه چې ته خپل میټیریل استعمالې فلانه قسم میټیریل دی کلیر کې دی فلانه قسم میټیریل دی پرنټینګ به داسي سایزز به داسي پرنټینګ به داسي سایزز به داسي کټینګ به په داسې انداز باندې شي کټینګ به په داسې انداز باندې شي پر واسکټ په $10 دا به ماته پرووایډ کړي یو واسکټ په $10 2000 واسکټ لري تیار کا صورت تیار کا 2000 واسکټ دي ته وي استثناء اوس التا نه د واسکټ په ایگزیسټنس کې دي نه د واسکټ په ځای نه هغه سړي سره میټیریل شته هغه میټیریل اخلي دا به خپل مینوفیکچرینګ کمپنۍ ته راړي دی به دغه نه پس دا شی ته جوړي او کانټیکټ تا اوس نه وکړه نو هغه به التکی د نظر ضرورت لاندې چې چونکی هغه ته پیسو ضرورت پیغه سره کارخانه خوشته فابریکه ور سره شته خو میټیریل نه لري چې میټیریل واخلي او دا شی جوړ کی تاسو سره پیسې شته ته فابریکه نه لري صحیح لہذا شریعت اسلامی د استثناء په حواله باندې دا بیع د استثناء جائز کړه چې اډوانس کې نیول پیسې ورکړي خود ته دا مست نه ده چې ګور په سلام کې دا مست وا چې څومره شی دا چې عبدالغنی نه اخلي دا غي ټول پیسې به ان اډوانس ورکړي دا غي ټول پیسې به ان ایڈوانس ورکے اور ٹائم باؤنڈ فکس کے اور ڈیٹ پہ فکس کے کہ وہ فلانی تاریخ باندھے ماتا بشوروں کے دا انگوران پہ کم تاریخ وہ فلانی تاریخ باندھے یا فلانا ہفتے نا خو پہ استثناء کی دا دو شیئنو ڈراپ کی نمبر اول ایز اے ہول تو باؤنڈ نہیں ٹولے پیسے ایڈوانس ورکے ان ایڈوانس ورکا 10% سرور کا 10% 20% 30% ایز دا کیس میں بھی تو وہ ہمیں ایگریمنٹ بانے موقوف تھا صحیح اور نمبر 2 یا نمبر 2 دا پکې مست نه ده چې یو فکس ډیټ ممکن دا فکس ډیټ پورې ټول تیار نه کړی شي ځکه هغه مهنت غواړي هر چې د انګورانو مسله ده او خدای تیارې ته خدای ضرورت نشته دا ډیټ خو ته نه فکس دی کدي فکس دی دا انګورانو ډیټ اخو الله تعالی فکس دی صحیح خو چې دا ده دا خو مینوفیکچرر هغه لیبر غواړي هغه میټیریل غواړي هغه ټایم غواړي وستا ور سره ډیټ فکس کړي اول ته الکتریسيټي نه راځي ویډیو بنشي چې هغه سټیشن له زولې تقریب کارو بیا به سکه اوس بیا هغه سکه اوس سوکې وي چې تا پلانې تاریخ کړه وای پلانې تاریخ سره ډی تاسو چراله خبره دین کړه نو دا شوینا دې ته وای استحسان چې استحسان د شریعت اسلامي رولز راو باسي خدا بالکل ډیر لیمیټډ بنیاد باندې سبحانه الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم ربنا ارحمنا بالقران زمنا وذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا مما جهلنا واصلنا تلاوته على الليل وانا النهار فالله خير حافظا وارحم الراحمين